بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في التنفيل. دا فصل لے بیان د تنفیل نفل کی. نفل چاته ویلے کی زائد تویلے کی زائد تا اصطلاحی تعریف اعطاء الامام الفارس فوق سهمه چه امام فارس تا دا غدی سی نزیت ورکی او یا راجل تا دا غدی سی نزیت ورکی. بہرحال تنفیل جائز دے. کل امام بین ہی پا جنگ کی اعلان کی چادا سے وکڑا زیدی سب ورطا ملاوی گی یا دا جنگ نپس چاکر گردگی خواخشی نو کولیشی تقسیم نمخ کے مخ کے غطا تزیت ورکی کہ تقسیم وکڑلو تقسیم نمخ کے مخ کے تسیم وایا دارالاسلام کی العمل محفوظ کڑے ندے نسا غطا زیت ورکی او که محفوظی کو بے صرف دا خمس نور کولیشی. انتہی آسان دے گو رہی ہوتا. فصل فی التنفیل قال قدری مولا فرمائی ولا بأس بأن ينفل الامام فی حال القتال. تو گناہ نشتری چی اعلان دا نفلو کی امام پا حال دا جنگ کی خلاصی دا غزورت نشتکن ویحرد او خلق راتیز کی پا قتال باندیو فیقولو وی من قتل قتیلا چاچے چوک ملکو فلو سلبو داغا سلب ٹول داغا سازو سامان دا سلب بیان روان دے. هم دا غشن یو سریعت وی وڑو کی ڈالی تلال شی جنگ وکی سمر غنیمت امراو ٹول ستاسو ویقول للسریعت قد جعلت لکم ما وگرزول تاسو ربارا الربع بعد الخمسی دا خمس نبس سکم سلرم ایسر ٹول استاسو معناو بعد ما رفی الخمسو یعنی الخمس بتیو باسو او دام سید چطولو لیلانو لو کی خپل رازی علکه دا اعلان کول سیدی ویاو کانا خلق بجنگ راتی زول دی لأن التحريض مندوب إليه ذكا جنگ ماني خلق راتي زول دا هو مندوب إليه دا هذه هو خوالي بين شبه الله تعالى فرمي يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال المؤمنين راتيس كفجنگ وهذا نوع تحريض دا يو دا التنفيل دا التحريض ونوع دا خلق بجنگ راتي زيگي. ثم قد يكون التنفيل بما ذكر کل تنکیل ما غی کم چی ذکر شوا یا بما ذکر کم چی خدری مولا ذکر کرلا سا مطلب خمس نپس برو بتاسو دا در کم مخیزی ذکر شو کنا. وقد يكون بغیری کل ببلت رقم بی الا انه لا ينبغي للامام مناسب ند امام لرا چطول مال ورتور کی دا مناسب ند کوریکم سید خود مناسب ند الا ينبغي مگر مناسب ند امام تا ينفلا چه اعلان نفلو کی بکل الماخوذ دا طول ماخوذ مال غنیمت ولی کدا سیو کی دا نور حق پا کی باطلی گی لأن فی زکبدی کی ابطال حق الکل باطلی دل حق دا طولو دی فإن فعله مع سریت حق یو سریه سر دا سی وکلا نو کولیشی سریت ویل طول مال ستاسو جاز جائز دا لأن التصرف زکا تصرف پا دی غنیمت کی امام تا دینو وقد تكون المصلحة فيه او کله کله مصلحت بدی کی ټول اعلان سریه دپاره وکي امام دے امام تا تصرف حق دیکھا. 57 نمبر ماده کی وایو التصرف على الرعیة منوط بالمصلحة پر رعیت باندې تصرف کول د دې دارو مدار په مصلحت دی نو که چېرې مصلحت ورته دا ښکاره شي چې دی ولټول ورکولی شي. دا خبره مې کړې وه چې کله دارالاسلام کې مال محفوظ شو اوس تنفیل نشي کولی کا ولا ينفل بعد احراز الغنیمة بدار الاسلام کله چې محفوظ شي غنیمت په دارالاسلام کې وجه څه ده لأن حق الغیر قد تأکد چې کله دارالاسلام ته مال راوړو نو د غیر حق پکې مضبوط شو اوس څنګه د پردې حق رالی یو لی ورکې انعام کې قد تأکد فيه بالاحراز ځکه حق د غیر مؤکد شو په دغه مال کې په احراز محفوظ والی سره. البته خمس کې ما دا ویلي خمس کې به هم کولی شي الا من الخمس ولی لأنه لا حق للغانمین فی الخمس کې د غانمینو حق نشته. لږ بر وګورئ چې کله امام اعلان نو کړی چې چا څوک مړ کړو د هغه مال د قاتل که دا اعلان نو شوی نو بیا به دغه مقتول به مورانې ویلو کله چې اعلان دا اوس ګوره اعلان دا امام نو کړی اور
کله چې امام دا اعلان نو کړي چې د مقتول ساز و سامان د قاتل نبی به د مقتول ساز و سامان چاته ورکوي جی غنیمت کې به چو کنه ټول مجاهدینو به کې سوي پوه شوي به و اذا لم يجل الصلب کله چې امام منګرځي صلب للقاتل قاتل لپاره فهو من جملته الغنیمه دا به د غنیمت د مجموعین حساب وي والقاتل وغيره في ذلك سواء قاتل او غیر قاتل به دې کې برابر وي وقال امام شافعي رحمه الله فرمایي الصلب للقاتل صلب به هر حال چاوي قاتل وي خود وقته پکې لګي یو قاتل هغه قاتل وي چې دغه حصہ مقرره دي شي په غنیمت کې یعنی لیونه نه ماشوم نه خزنه غلام نه مخکې در شوی کنه حصے والا سړی وي دیم دا کم کافر چې وجلې دای بالکل مخامخ په مخامخ وجلې د سنه چې هغه منډواله او شانه والے دي نو دغه صورت کې وسته د کارګردګي زه تر مقتول مال ټول ور کوي کې اعلان شوی یو کني شوی اذا كان من اهل کچریوی دا قاتل لا غچانا ایو سماله من اهل ایو سماله دا غچانا چې هغه لپاره یې مقرره شي وقد قتله مقبلا حال لا چې وجلې د سحال کې چې هغه د مخامخ وي لقول علیہ السلام نبی علیہ السلام فرمای ادویم قید شوکا من قتل قتیل نبی علیہ السلام فرمای چا چې قتل ملک فلو صلب او دایم مطلق ویلی دي نه بګینه دی ویلی چې امام اعلان کړي او معلومی کی دا د حدیث چې دا نسب دی نسب شریعت مقرر کرده حکم دی دې مخالفت نه کو والظاهر ظاهر دا چې انه دا حدیث چې نسب شرعین دا نسب د شرع د طرف دی ادا حکم ما والظاهر انه دا د مقتول سازو سامان قاتل لور کول دا مقرر شده د شریعت د طرف دی لانه بعث له ځکه نبی علیہ السلام د دې لپاره را لګل شوی چې نسب د شریعت وکي احکام بیان وکي ولأن القاتل بلا عقلي دلیل واورا چې قاتل وتم مخامخ دا کافر را لوي وجلو نو د کارګردګي زیاته نه د لوزیته انعام پکار دی قاتل چې کله مقبل کافر ملکی مخامخ تراشي اکثر غنان نو دا غنا زید دی په اعتبار د غنا سره بے پروايي سره یعنی د سی وای کارګردګي سره فيختص بسلبه قاتل بخاص فی فسلب د مقتول اظهارا للتفاوت دې لپاره چې موږ اظهار د فرق کو په ما بین د ما بین د نورو کې د کارګردګي زی ترا ولا لا موږ دوی ملزم انه ماخوذ بقوه الجيش بيدا مقتول نه چې د مال خسته دی ولا خسته د ټول لخر په قوت خسته دی کله سره لخر نه به ته خسته شو نطولي سدا نماغوز بقوة الجيش ماني فيكون غنيمت بشي فيقسم تقسيمي بدنور غنيمت قسمة الغنائم بشان كما نطوق به الناس لك ناس كي مطلق ده بيان راغلي انما غنيمتم بشيء فان لا يخمسه تسب سورتا ومدغ شان النبي عليه الصلاة والسلام قول وورك انا حبيب ابن ابي سلمة يقول ليس لك من سلب قتيلك تادا ندي سيئ تواخلي دخل المقتول سلب الا ما طابت به نفس امامك مگر دا چې کله استاد امام نفس پر راضي وي اعلان کړي وما رواه يحتمل نسب الشرعي یعنی غیر لدر کی خدا مطلب دی اب دا کوم حدیث چې امام شافعي صاحب ذکر کړي جواب ته وکړي دی لکه دغه دا احتمال شته چې دا د شریعت د طرف بنسب وي او دا احتمال شته چې د اصل کې بیان د نفل وي نو بیان د نفل ته به واړو کا څنګه شک سره د شریعت یو نوې حکم نشو ثابتوله وما رواه كم امام شافعي صاحب چې روایت وکړلو من قتل قتيلا دا روایت یې يحتمل احتمال لري نسب الشرعي چې دا نسب د شریعت یعنی مقرر شده حکم دی او احتمال لري چې د کسر د تنفيل بیان دی فنحمل ومږي حملو بال الثاني په تنفيل باندې لما رويناه د وجه د حدیث نه کوم چې مخکې موږ ذکر کوو تاسو پیږئ کنه داین من حدیث حبیب عالم ذکر کو کنه او پاتې شو زیادت غنا هغه له اعتبار ورکړو چې د کارګردګي زیاته راوي په دې پته نه لګي مخکې موږ د دې بیان کړو چې جنگ وخت کې چا کارګردګي زیاته را دې پته لګي یا کم ده نه لګي لا يعتبر في جنس واحد كما ذكرنا ودا خبر مخکې موږ ذکر کړی او کیفیت د قسمت کې لأن الكر والفر من جنس واحد التم دا خبره کړو
والصلب لک بر وګورئ لکه په دې خو پوه شو که امام اعلان وکړي د مقتول سلب به د قاتل وي خو سلب وایي څه ته نو وایي د مقتول کمې کپړې دي د امریکنیانو کمې کپړې دي قیمتي کپړې د لکاو د هغو اسلحه وه قیمتي وه که نه وه د هغو مرکبو ټینګ مینګ ګاړی ورسره همدغه شان مرکب کې ورسره څه دوربین به یې د تندي باندې تړلی و او به دې زنګونانو ته به یې کوم شی اچولی و چاقوان به کوم قسمه ورسره و کم از کم د 1 کروڑ روپو به و همدغه شان کوم سرچ پي په اس باندې کوم نور آلات دي دا ټول پکې داخل دي واوره والسلب ما على المقتول هغه شی کوم چې په مقتول باندې من بیان کوي دغه کپړې دغه اسلحه دغه مرکب سواری وکذا ما كان على مرکبه یا مرکب باندې چې کوم نور سوي من السرج معنا هغه څوته وي زین وته کې څوته وي او دغه شان آلات نور رواله وکذا ما معه على الدابه دبه باندې نور څور خوراک مرک ساک ورسري بسکټ بورسو هم ته والی من ماله د کمال وی فی حقیبت د باغ تیلی کی مخکې په خوا به هم تیلی وي اوس خو ورسره بټوي مټوي بیک ورسره اول اوسته یا ملا باندې کوم شی تړلی بیک یې تړلی که وما عدا ذلک دین الا نور کوم شی نه فلیس بسلب نه به سلب نه وي او که غلام ورسره دغه سره بل اسو دغه سره باغی سامانونو به هغه سلب نه دی وما كان ما غلام یو هغه چې د غلام سره یو علادابت اخرى په بل سروي باندې څو فلیس بسلبي هغه د سلب نه حسابيږي تاسو لږ برو غري اخري مسله کوي د تنفيل اعلان چې کله امام وکي نو بس د مقتول کم شعر ابد قاتل ګرځي مونږ ویلو خدا نه چې باقاعده د مالک شو فی الحال شیخین وي مالک نشو ها دومره صرف شو د اعلان په وجه باندې د نورو مجاهدینو حق د دینه کټ شو پوهیږئ په چې کله دارالاسلام ته لاړو دا به ول ورکو دا نه چې اوس نه ده شو اعلان فایده سره دا ده چې فی الحال د نور مجاهدینو حق د دې مال نه کټ شو دا نه چې اوس بیدار والی او ځان له خرڅي یا پکې وینځه دغه سره ورسره وګړه کړی د بس وساس مې منځه شولا استبرای وکاو وی وته کوانه نه چې کله دارالاسلام ته لاړی ملک ودی الله راضي واورا امام محمد رحم الله وینا دل تر څه کی درس کولې شي ثم حكم التنفيل چره دا قطع دا حق دا باقینو دا فاما الملك چره فانما يثبت بعد الاحراز کله وثابتيږي چې محفوظي کې دارالاسلام کې امام من قبل مخدر شوی حتى لو قال الامام من اصاب جاريه تګور کنه کې امام دا اعلان وکړو چا چې وینځه د لاس کړل فهي له بستاغه او به فاصابها مسلمان ته ورسېدل یو وینځه ګیره کړل په خو به مشتو دارالحرب کېو واستبرأها استبراهيم ولا وکړه یو هیزه پورې وته څو نه ویل نو دغه خو وینځه جوړه شوې ده کنه خو ملک باقاعده نه راغله لم يحل له وطيها وطي ولا حلاله نه ده وكذلك يبيع دغه شان خرڅول نشي در اشاره ده وهذا عند ابي حنيفه وابي يوسف رحم الله هم دا مفتابي ده امام محمد رحم الله وي ملکل چې امام اعلان وکړو من قتل قتيلا فلو سلبه من قتل قتيلا فلو سلبه بس چاچی مقتول سره سیګر کړه غي شو خرڅول يمشي بل امر کول شیخ خپل مال دي مفتابي راي دي شيخين وقال امام محمد رحم الله فرمای لو دل جائز ده په دغه وینځي په صورت کې چوتي کی خرڅم کی لأن التنفيل چره دا وی ثابتي یا سیاستو به ثابتي کی به سره ملک اند د امام محمد رحم الله په نسبت دي لکه څنګه چې ثابتي کی به تقسیم سره په دارالحرب کې دارالحرب کې تقسیمو کې ملک ثابتي کی کنه همدغه شان د حربینه سوالی او بالشراء من الحربي ملک ثابتي کی دلته ثابتي کی بل ووري د مقتول دغه سامانونه اعلان قاتل لوشو اوس که چا هلاک کړل هغه به قاتل له زمان ور کوي کنه شیخین ور نه به ور کوي ملک اعلان نه راغله امام محمد رحم الله وی زمان به وتا ور کوي ملک د قاتل پکې مجاهد پکې راغله وجوب الزمان بالاتلاف وجوب د زمان د هلاکت په مسله کې قد قيل چاویلی او بدغه اختلاف باندې بنا ده باب استیلاء الكفار دا به بالکل